اګران کترمن کتون کو زلی بیا تاسو په درانه خدمت کې حاضر یو د پختون یار ټي وي د شیشې نه یونس پختون یار تاسو ته مخاطب دی مزاحیه پروګرام سره ویډیو پوره وګور السلام علیکم جون تکړه خوشاله څنګه ہے خیر خیری خی امن دی ټیک ټاک مزیدی تاسو زمونګا دادی لاسه وی صرف زمونګا او تا خپل مزه سکړي ما کم نی مزه ما نه دیږي مې کوي خدای خبر دینو دادی لاسه وی دا ولي سالری دا واسي گپی دا تم چړې چې دا چولې دا خدای بندا داسي دي دا وزن چم کنټرول کوي بری کی کله نه تلو کې نه کله کړه چې خبر دې ډوکا پیکړم کته خبر دې حقو لرګي مرګي سټا سټو سې جوړ کړی دي نو پسې را گوزایي په حالت په خرچه کې څه نه نه په خیرونه مټه کېتل ما اوخ تیر سره اره خرص پته هینې لګي سړی نن نه شه صبر اوخ تیر وانی کنه په دې غر په لمنو کې سړی داسي ګرځي را ګرځي نو راشات اور پسې نریا غونته کې ټپکی نو بس دغه هنر صداګنی هو دا سیزن مشغوله هغه مشغوله ته کې کنه کومې کاله کاله دا بس ګپی یا کتون کو ټپکی هغه مشغوله یو لګه ښکارا کنه ټول کتون کې دی ګوري نه نه چم کار کوي ولې د روډ غاړه ریچار امرا په کلار وایا او کنه غا دا کی وی کوي او مصر کی وی یمال یما خیره کی راشي زکات ګونی د شرمې ګی ما ته خاري ما تعال در کوي نه او وا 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 او کنه کاری کی جو تا تا تعال در کوي نه دا به سی ګبي ها دا راته وایا یو پښتنه ته نه لرو جواب راکا کنه یو پښتنه ته جواب راکا کنه یار لگا وایا دادی لاسه ماشاءالله ته ماغه بالکل ته د جواب بدل دی درکی ها دا پوره ته ماغه چی دا ډیر تیز دی او په چمله کې خالی دی یادی کی چې ته ماغه چی کم دی نوغه کار کی دا نور دی دا سی ګپی ها هغه کم زنا نه دا د کی نکاح چې د سلو کسانو سره کیږي هوا د کیږي یو کس الکو سلو سره کیږي نکاح د سلو سره کیږي ها هوا د کیږي یو کس هوا د کیږي یو دا کم زنا نه دا با سی ګپی مازګه په چنګا کو کدن کو تم دومره صفاتو کو استاد مازګه واغه کدن کو د صفاتو کو راته جو مالک مازګه گنگس کندا کو تاسو په فریزر کې کالیه خنوم نه گنگس کې دلته خبر یو خبره کې دی کو دا دل لاسی وی چې زنا نه یو دا پنی کاږي کیسلو تا ها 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 دا ته خبره ده ولې دا دا نه نو دا څنګه دا په کدن کې پروګرام اخیره کې به مونږ وایو بیا به وګورم لکه دا کی ته وای نو اوس به زما مازګه کارو کې نو ما دا پته ولې کرا دومره صفات چې ما دې کدن کو ته کو دا مې څه په دای دې زما یو ورو راګي دا بل لدی در کې کنه مونږ خو لکه دا دره ته وایا نه درځي بالکل نه درځي بس اله کوم دا سر گنگس کم یقین نه هیږي په شکل کې نماز غزما کول او اگران کو دن کو دل تم سر بل یو کاسته السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چل دی خیمه خیر ده خیر ده خیر ده خبر ابر سمې ما سمې دره ته نوم دې سره نوم می منهاج علی منهاج علی دا کوغا سر تعلق ساته او کوغا سر تعلق ساته ما سګار مارکای بس زه سو ساګونو ماګونو کار کوم ساګونو خرڅه دا شاته دې ذات غو کم تړلې دې دا پکرواله لګه او دې کې ته ساګونو کړې ها جی پدې کې سور ساګ راځي پدې کې هو راځي او دوا سوا ګېډې پکې راځي لکو دا بس ګپی دوا سوا ګېډې پدې کې راځي او دره ته دیړې پکې وځي هاو لا هرا سور دیړې پکې دروازه وځي او آتا 100 روپیا هو ګټو لکو آتا 100 روپیا دې دروازه ګټي ما کړل ته سم د دورو او پرنسپل نه ګټي ها دره ته مسافر دې ګورې ستو د خندا او تر ډکه خبر اوګه چې راو خاندي مسافر ته سلامونه ما سلام کرا خندا خبر او کولی خاسته سلام مسافر هو سوار ته وایو نو قدر ته وایا هغه کوم زنا نه دا چې نیکه ته سلو کسان سر کیږي هوا د کیږي یو کاسته غره خا نو بس دا هو د کام زنا نه دا چې کوم سه دا یو نیکه هو ټول سر کیږي او وا د کیږي دا یو سره لکو دا بس ګپی دا سر حقیقت ته ومانا نو مانا ورکه په خیر څنګه چل دی هی السلام علیکم ارے تگڑا کو چلا ما شاء اللہ ڈر زبردست ہے تھا سنگے خیر جی ساتھ خطیری گی ہاں بولے جون دے کھولے دے کنا ہاں بولے مزید ہاں مزید نوں دے سرے ولایت خان ولایت خان تم منڈے میں در پسی والی چتا پما کا کی ہوئی زم تا بارن پبر جی ہاں ہاں ولے زم دا کیمرہ دے جو کھ کھنا دا یو منڈے دے جو ہوئی ہاں دار تو یا شوق دے سر دے من زودا سره مې شو من زودا سره شو وخت ا مسافر دې چا تکړه تکنا نه نه مې تکړه کې پکنا
ان شاء الله نہ کوم نکی مسافری در سره نکی ها گرام شهری دار دو یا کلی خستا د خنده ټک یو کیسه بیان کا یا یو خبر او کا چې دا کتون کو مارا فن راځي سو دل اسی دوم رشید دل درځي مونږ کنه دیو له باور دی دا یو وی مال راځي مسافر دی ګوري کښته نکی تیرا سلامونه وته وایو بس سلامونه درته وای ګران کتون کو دل ته موږ سره بل یو کس موجود دی وسره غپ شپ لګو السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې ستا تاج ولی خان ها ا درته وای شوق درته ستا دې جات زیات شوق مې د منځاو د اساس سره منځاو د اساس سره دې زیات شوق دې کار مار سکه کار مار خو بس هیڅ نشته الله رحم دې دې 12 کې نوکرې مو نو سره کار مار 12 کې نوکرې ها په 12 کې ټول نه ګران کار کم دې ستا پرې نوکرې یې رئیس پکې ګران نشته بیا کنه نو بس کمی نه چته ډیر زیات تنگ یې را تنگ خو نه ما الکو دا بس غبي بس الله رحم دې او خپ پابند سره د خپل ډیوټي کوم تنگ نه نه ما تنگ دره ته وایا اغه کوم زنانه دا د کمی نکاح چې سلو کسانو سره کیږي هو د کی یو کس تا ګوره نو هغه هغه خزر کنه چې نکاح بالکل نشي وی کنه بالکل مغرار چا سره نکاح کوي دا به سی غبي نکاح شي وی کنه د سلو کسانو سره نکاح کیږي نو کیږي و سره ګوره یو خزر و ما شوی دی و سره نکاح و سره وشي کلیر شي او بیا مو د کی یو کس تا بیا مو د کی یو کس تا نو دا بلډ مای نو یا کو درته وای ما غنا نوټ ما څنګه دا کا نوټ ما هم د مرا کا څنګه ها د مرا کا څنګه د مو سو ایم اسی کنه نو ته وای دا بډ مې کنه نو چراډه مو وسنګ ای لکم سب هو سو جاتا نو بس یو یو کی جو راغه پری دی جو بل دی کی دا سی بل کدا سی په کوم وړم چې سلو کسانو و پری دی یار سو وای نه دی ویلې مظفر دی ګوري ما نور داس یو کنده خبره وته کو چې خوشا او هغه وی کنده یو لکه چې یو خوش تر خنده وای کله دا ته خندان کې ډېر مهرباني ډېر مننه اگران کو درمن کتون کو هم د دې سره زموږ د پروګرام وخت اختتام در سي امید لرو چې پروګرام تاسو ډېر زیات وښوي او د ټول کتون کو سره دا ویډیو شیروم کې یو لایک ولا ورکه ګوري ها او د دې سوال د جواب تاسو لته کوم بیا تاسو اکثر خپای وی چې تاسو ته د دې سوال او جوابونه وي نو کتون کو هغه کم سنا نه دا چې د چاچ نکاح د سلو کسانو سره کیږي واده کیږي یو کستانو هغه زنانه چې دا نو هغه هغه زنانه د کم چې په ډرامو کې کار کی کم زنانه چې په فلمونو کې کار کی الکو دا بس غبي دا سر حقیقت ته ومانه نو مانه مبا نو دا هغه زنانه دا د چاچ نکاح سلو نه ډیروم کیږي واده کیږي یو کسته غره نو کو جواب صحیح نو ویډیو لایک ورکه او ډیر مهرباني او د دې سره تاسو نه غواړو اجازه ته یونس پختون یار د پختون یار ټي وی د شیشه نه د کیمرامن سلیمان سره خد سه عبادت سه بریالیو سه دلوی الله پامان